څه معیار دی چې یو حدیث معتبر یا غیر معتبر کړي دغه د خبره د لکه یو د مغز جراحي پښتنه وکي دا چې څنګه د یو ناروغ عملیات وکي او کومې کړنې باید تر سره کي یو عادي فرد زماو ستاپه سیر دانشي درکوي اي لې مان لايك مي ان يو کانت انډرستانډ دس يو می نات بی ایبل تو انډرستانډ شاید تاسو دا درک نشئ کړای چې د مغزو یو جرا په کوم شکل په مغزو باندې کار کوي او د مغزو یو جرا کې د شي درک نشئ کړای چې تاسو څنګه د یو پومیستری په توګه موټرونه جوړوي او په یوه کې کومه پرزې ستونز لري نو حارنسن خپل تخصص او مهارتونه لري او همدغه مهارتونه دي چې د ژوند دوام لامل ګرځي نو تاسو په دې خبره نشي په هیده مګر دا چې لئ ابتدا د الحديث علم مطالعه وکي او هغه تخصصي زتا کوي او بیا به زید الرجال او جرح او تعدیل علم بستا کوي او دا ټول شیان چې ډیرو کتابو حس او وخت ارتيالري تاسو یو عالم ته ورته ضرورت لري تر څو تاسو تزده کړی چې لدی مسیر څنګه تیر شي تر څو وشي کولای داسي عظیم او خوله علم هغه ته تا تاسو لاسرصه پیدا کوي such a huge and beautiful science khano da da islam da hifs da sarangwali tar kawaldi ama to la khabar dana da mung paid pushu chi iblis ijaza na ra kai turso mung pa aramai sara lakhpal din pairawi waku haghala har fursat gata akhli turso khalq do kakrai shi aw ko wanish kawala che pa din class wahana waki haghala nuru laru kara akhli turso khalq da din prik di aw haghita da haqiqat fikar wunakri aw da haghila pari asasi nakshi tarha kradi di اوول د اسلام نه غلطه نظر جوړول او د اسلام نه د ویری راواجول ابلیس او دا غلطه خبر نشکول د اسلام جوهر بدل کی نو د همدي عمل د غلطو معلوماتو په نشرولو سره د اسلام ناب جوهر پټي او لکه مو وسيله چې دوی غټه خلی عبارت دی له سیاست د سرګرمي صنعت او په عمومي شکل رسنیي اساسي جریانات From... د یو گزارش په اساس چې د رسنیو نظارت مرکز راغله د رسنیو اصلي سازمانونه ان پاغه موارد کې چې وپی خیس مسلمان پورې اړه لري خو بیاي هم د اسلام زت خبرو په توګه خبره کړي ل 2018 تر 2020 کال م پورې په دې مرکز کې اتسلوې خبره انلاین مقاله 5500 کلیپونه خبره شوی چې سلور دې بريټانې ویرسنې او ات دې تلویزیونی کانالونو د سیړنو لاندې راوړي په دې کلیپونو کې د اسلام ضد پراخ فعالیت شوي چې د مسلمانانو ضد خلک تحریک او ویریوي په دې گزارش کې راغلي چې شپېته په سلو کې د مقاله اصلي رسنوي کې پرتل عادلانه سيړنې منفي انزور له اسلام او مسلمانانو انعکاس کړي اې اف بي ريټرز او اسوسیټيډ پریس همچنان د اسلام له توهين کوونکو او پرتل شکه چې ډېرې نورې رسنوي په اصلي مقاله د الحمدويله اژانسونو اخلي او ځني وختونه پرتل بدون هغه مقاله خبري پدې راپور کې د سره نورې نمونه هم خودل شوې چې د ارسنې څنګه اسلام په خپلو خبري راپورونو کې په جنایتونو تورنې او هر جنایت ورسره وسل خای سره لدی چې ډېره پیښې اس اسلام سره اړیکه نه لري وسلنه به رسیدي شوي مقاله خړایي چې په کې د اسلام ضد خبرې کیږي استاد سوفکر وکی چې دا ټول دروغین نشرات په ټولنه کې د اسلام خلاف څومره اغیزمن واقع کېدای شي اووی د اسلام ز تبلیغ تاسې کوي چې لوی خو کمزوري مسلمانان د اسلام کرکه پیدا کی او لبلې لوري نه مسلمانان چې د حقیقت په لټه کې دي هتا اسلام تورنګدی منشي سکه خو دوی د اسلام غلط انزور د خلکو ذهن کې حق کوي د انسانانو روان همداسي عمل کوي مونږ په داسې ټوله نه چې جوان کو چې تقریبا ټوله رسنیو سره وابستې اکثریت خلک دومره تمبل شوي چې ان هغه سچ دوی تور کول کیږي په اړه هیڅ فکر نه کوي کچیر د اسلام اړوند لکسيډنه وکي نو تاسو به پوه شئ چې د تروريزم او اسلام ترمن سیس اړې کنهشته بلکې په سوله کې د ژوند کول تر ټولو غوره لار اسلام ده هر څوک چې یو نفس پر تل حق او یا پر تل دې چې سمکه کې کوم فساد کړي ووژنې دا سي د لکټول خلک چې وژلې وي او هر څوک چې یو نفس ته حياتو به خیانه لمر کې وژغوري دا سي د لکټول خلک چې شخورلې وي ایا تر اوسه مو فکر کړی چې ولې تل په اسلام د سیستم لخوا حمله کیږي ځکه کټول نظام د بد اخلاقه او باطل په لور روان دی نو دا س وخت کې وازنه غواخورته حقیقت یعني اسلام دی نو پرتل شکه چې اغه به په اسلام د ځن ساتلو لپاره حمله کوي بلې برخه ته په تموسي